د تصویرونو مخکې بلیدونکې شمې د هغه چا لپاره ځان ویلي کوي چې ژوند یې تېره پنجشنبه ورڅخه په عبدالولي خان پانتون کې خپلو ملګرو او همزولو واخیست. دلته کابل کې ګڼ شمېر مدني فعالان او لیکوالان د مشال خان د ویر په مناسبت سره راټول شوي. سره ګلان یو له بوټو جلا شوي، په توره تیاره کې د شمې اوښکو ته د مشال خان د تصویرونو ننداره کوي. کابل کې دا راټول شوي کسان مشال خان د افراطیت په ضد د چیغې او افغانیت غږ پورته کولو قرباني ګڼي. د سیمې کړۍ، لوی قدرتونه، نړیوال تمامیت غوښتونکي، ښکېلاګر او د سیمې استخبارات له افراطیت څخه د وسیلې په توګه استفاده کوي چې خپلو اهدافو ته ورسیږي. که دا وسیله مو له خپلې جغرافیې څخه ونه شړله او یا مو لږ تر لږه د دې ښکېلاګرو لاس له دې حربې څخه لنډ نه کړ، نو سبا تر دې لا هم تیاره ده. راټول شوي کسان وایي چې نه باید په دین کې له افراطیت څخه کار واخیستل شي او د ځان په ګټه ترې استفاده وشي. دوی د مشال خان وژنه پلان شوې دسیسه ګڼي. ځینې داسې دینی فخر پروشان پیدا کیږي چې هغه کولی شي یو انسان په خپل صلاحیت په داسې بیرحمانه ډول سره ووژني پرته له دې چې د هغې د ګناه ثبوت موجودي یا دوی ځان ته د یو صلاحیت ورکوي. پلان شوي قصه وه، هلته دغه یو پیغام ورکول دي، دغه په وال باندې تاسې وګورئ، هغه وایي چې لر او بر یو افغان، یا د خلکو د حقوقو دپاره مبارزه کوي، هغه د خلکو د ویښتیا دپاره یو کار کوي، سټیټ نه غواړي چې هلته دغسې خلک پاتې شي. مشال خان چې د خیبر پښتونخوا د مردان اړوند عبدالولي خان پانتون کې تېره پنجشنبه مذهب ته د سپکاوي په تور ووژل شو، خو اوس یې کورنۍ په دې کار کوي چې مشال خان باندې لګېدلي تورونه پاک کړي. د خیبر پښتونخوا پولیسو ویلي چې په مشال خان د لګېدلو تورونو ثبوتونه نشته.